Assalamu alaikum. Good morning, ladies and gentlemen. Study Mashikul. Screen winner, inshallah. Yes, sir. هو سره ښکاري. Good. اوس په ماته څوک وایي چې دا څه دي؟ Extradural Sir, hematoma. hematomas. Good. Now tell me. دا څه دي؟ دا څه دي دا؟ Epidural hematoma. Subepidural. نه دا خو د bone the density نه د باندې دی دا څه دي؟ What is this? دا subgaleal collection دی خاص سکین لاندې دی صحیح دی؟ او کچېرې ماته څوک وایي چې what is this B؟ دا B څه دي؟ ویلی شي څوک؟ Bone. This is bone. That's good. That's good. Shabash. صحیح. او دا biconvex څه دی؟ Hematoma. صحیح د دې Hounsfield unit باید څومره وي؟ چا په یاد دي؟ نه دي په یاد؟ خیر دی. اوس تاسو ته زه دا وایم که نه چې یو کس دی هغه چې دی اکسیډنټ یې کړی دی صحیح دی؟ اکسیډنټ یې وکړو. اوس هغه راغی چې تاسو کله د هغه آی ریسپانس چیک آی صحیح دی؟ هغه چې تاسو کله فشار ورکوئ سینې ته نو هغې ته چې درد کېږي. یوه خبره. بله خبره دا دی چې تاسو کله پرې غږ وکئ وربل ریسپانس چې چیک کوئ هغه چې دی غږ یې صحیح نه دی بل څه وایي. ته ورته یوه پوښتنه کوې دی درته بل څه وایي. ته ورته وایي چې هلکه څنګه یې حشمت الله دی درته وایي چې کابل نو اناپروپریټ خبرې کوي صحیح دی؟ او موټر ریسپانس یې دا دی چې تاسو کله چې سینه باندې فشار وارد کړئ یا چونډۍ ورکړئ نو دی چې دی ستاسو لاس لرې کوي. اوس څوک ماته ویلی شي چې د ده جي سي ایس څومره دی؟ پیرامیټرز هم په یاد شو؟ Mild. No. You just tell me GCS either if it's 15 by 15 or not. دا پکې څوک لاس وایي دا ترېنه پاک کوي. څومره GCS دی؟ More than 8. No. Don't guess. Just tell me true. What are the findings? تاسو ووایئ چې څه دي؟ سر په دې منځ کې تاسو غږ بند شو زما په خیال د ماسیلونو پراپر وانه خسته چې آی اوپننګ سو وربل سو یو ځل ورته بیا ووایئ سر. دا سلاید خو تاسو وینئ که نه؟ هو ښکاري سر. Good. په دې کې اوس داسې دی چې there is a patient who presented with a head injury to the emergency department. You are the doctor attending the patient, right? You are going to assess the Glasgow Coma scale of the patient, right? So if you talk to that person, he open his eyes, right? You tell him, how are you, Hashmatullah? And he open his eyes, right? And then he close it. When you do not call his name, he close it. This is his eye response. And then when you ask about how are you doing, he cannot tell you clearly. He is confused, right? 2. The third one is when you like give him painful stimulus on his chest, he just push your hand away. What is the GCS now? 9. 12. No, Misha. No. 12.
Okay, what is the GCS? C? Okay. سر جیزیس شان نظر به تشریح شما کدین چون با تنبیه جواب میتن از نظر احساس 3 میشه از نظر وریبل کانفیوز هستن باز هم شماره 4 میگیره 4 و 3 4 5 6 7 جیزیس شان 11 می باشه جناب استاد 12 ببینید خب چون ببینید very generalized simple. نکنید. چرا GCS برای شما میگیم؟ با خاطر که اگر یک کس GCS 8 است او یک معنی داره، اگر یک کس GCS 10 است او دیگه معنی داره، اگر یک GCS 9 است و یکش 8 است این بسیار زیاد تفاوت داره که شما یک هد انجری منیجمنت یک هد انجری پیشنت را منیج کنید. درست است، به او خاطر فهمیدن از این بسیار بسیار مهم است. خوب دکتران GCS مریض را کلکولیت کردن نمیتونه. They are always confused. This is very important to understand. اگر شما GCS مریض را درست کلکولیت نکردین او مریض میموره. دیگه گپی است که او مریض یک ساعت پیش بالکل نرمال بود، در موتورسیکل ششته بود، برای خانه آرد یا تیل یا روغن میگرفت. او از خانه که بیرون شد 22 ساله جوان بود، در موتورسیکل اکسیدنت کرد، برای شما در شفاخانه آورد. حالی اگر شما GCS او را دقیق کلکولیت کردین او نجات میافته. اگر شما GCS شان دقیق کلکولیت نکردین مریض میموره. این مثل مریض دیابتس یا هایپرتنشن یا دیگه مرضا نیست. اینجا do or die situation است. اگر شما برشان خوب کلکولیت کردین you take the patient to the ward, right? اگر شما درست GCS کلکولیت نکردین و خامت تردید را نفهمیدین شما مریض را به ICU نمیبرین، مریض از پیشتان میره. And this is where you have to decide. این مریضی که ما برای شما گفتم این مریض بود وقتی که شما نامشان گرفتین او چشمای خود را باز کرد. درست؟ چشمای خود را باز کرد. To speech. چند نمبر شد؟ Right? 3 It has 3 more. GCS will be 13 Yes. GCS is 3. اینجا verbal response چطور بود وقتی که شما نامشان گرفتین؟ حشمت الله او گفت کابل. Right? So this is patient is confused. Right? 4 و باز وقتی که شما برشان پین دادین او پین را لوکلایز کرد. دست شما را از خود دور تلا کرد. چند GCS شد؟ 12 11 12 3 plus 4 is 7 plus 5 good. It was that. صحیح. یک مریض دیگه است. یک مریض دیگه است. A 25-year-old male presented with a road traffic accident, right? He is not opening his eyes. And then he is only moaning. And then he had flexed his upper limbs towards his chest, right? There is a normal flexion. Chand should? 6 Vale. Good. It's 6, right? Okay. ما شما گفته بودیم در کلاسیفیکیشن هید انجری که 3 نوع تردید است نسبت به GCS. صحیح؟ GCS 3 نوع تردید است. 5 گفته بودیم که 15 اگر GCS باشه it's a mild head injury. صحیح؟ باز اگر اینطور باشه که بین 15 و 13 باشه moderate injury. گفته بودیم که اگر از 9 پایین باشه this is severe head injury. صحیح؟ پس منیجمنت تان تغییر میکنم. You should be understanding it. کما که باز براتن کوشن میمانم انشاءالله تعالی دا او باز درست میفهمین. اینی را دیدین this was the classification for the head injury where you have to differentiate these things. یک
برای نیوروسرجنز است خب شما باید بفهمین که mild, moderate and severe. فقط شما این باید بفهمین. رایت این چیزا هم گفته بودیم، اینا هم گفته بودیم، اینا هم گفته بودیم. صحیح. یک چیز که او روز ما شما را گفتم که میدلاین شیفت. صحیح؟ میدلاین شیفت فرمول را خود شما یاد دارین که شما بدانین که آیا هیماتوما زیاد است، برای مریض این هیماتوما کدام مشکل در برینشان میکنه یا نه. حداقل شما ای را بفهمین. درست است؟ اینمی عکس را خود شما میبینین که برای شما پست کرده بودیم. Right? This one, midline shift. It is very important in understanding of the severity and the nature of the injury to the patient. Right? So you have to know what is midline shift. اینمی فرمول را شما میفهمین؟ Can you see it? No. استاد اگه میشه یک بار دیگه بگوین. ببینین این طرح است که وقتی که در مریض هد انجری با وجود می آیا پس از او شما باید در سیتی اسکن دو سی چیزا را میبینید. خب او بسیار مهم است. اگر شما نیوروسرجن نیستین و سیتی اسکن را نمیدانین حداقل دو سی چیز فهمیدن بسیار مهم است. شما میفهمین که در بیس اسکل یگان جایی است که اونجا CSF کلکت میشه. درست؟ اونا را میگن سیسترنز. فهمیدین؟ اینمی برین است. شما میفهمین که ریگناید میتر که است در دور در برین موجود است. صحیح؟ در دور برین موجود است مختلف جایا. اینمی جای را خورد که شما میبینین. اینمی جای خورد اینجا CSF جمع میشه. این جای است که اینجا CSF جمع میشه. وقتی که CSF جمع میشه این خورد چوکوریا است در بیس اسکل. این را میگن basal cisterns. It's the part where the CSF accumulates there, right? So that part is known as cisterns. And as usually majority of them are located at the base of the skull, so these are known as basal cisterns. یک مثالشان شما در ای سیتی اسکن میبینید. ای را میبینید؟ این. صحیح؟ اینمی تو یک ساختمان است. اینمی laterally class, these are Indian cisterns. اینمی پایینتر class, these are negative quadrilateral cisterns. از اینجا دیگر سیسترن را میبینید. ایرم سیسترن ایرم میگن تری بدن است. اینمی ساختمان را شما یاد داشته باشید. اگر یک کس برای شما یک سیتی اسکن میده و شما پرسان میکنه که دکتر صاحب is there anything wrong or not, what is going on here, شما فقط یک چیز را میبینید که آیا بیسل سیسترن اوپن است یا نه. مثال یک کس اکسیدنت کرده، سیتی اسکن گرفته شده، نیوروسرجن موجود نیست، شما یک هاوس افیسرز هستین یا یک اینترنی هر چیز، بس شما اول چیزی را که میبینین بعد از مطالعه که ما شما را گفته بودیم بعد از اون شما اینمی اسکن را میبینید. درست است؟ اینمی اسکن را میبینید. You have to see these cuts. صحیح؟ یک بخاطر چی؟ یک بخاطر to identify if there is a compression on the basal cistern. به طور مثال شما در اینمی عکس اینمی قسم میبینید. This limb ای لمب که گم است، این موجود نیست. شما میفهمین که از این طرف فشار وارد شده در داخل دماغ. raised intracranial pressure است. صحیح؟ یگان وقت میشه که شما صرف ambient cistern quadrigeminal را ببینید. یگان وقت میشه که شما صرف quadrigeminal ببینید و این ambient cistern که است ای از بین رفته باشه. هیچ دیدن نشه. شما میفهمین که there is a raised intracranial pressure. یگان وقتی تر میشه که شما هیچ وقت اینمی بیسل سیسترن نمیبینید.
اینمی بیسل سیسترن که است ایرا هیچ شما نمیبینید در او وقت شما گفته متنن که this is a high risk patient, there is a big problem in the patient, right? You have to address it. باز یک دیگر چیزی که در سیتی اسکن شما میبینین او است midline shift. اینمی اسکن را میبینین شما را ما گفته بودم این شما را ما گفته بودم که یک است سپتم پلوسیدم. اینمی ساختمان را میبینین این را میگه septum pellucidum, right? ای midline است. اگر شما یک خط از نزیان تا بیسیان بکشین from the forehead to the base of the skull, if you draw a straight line, right, this is not considered a midline. Midline for the brain is the septum pellucidum, right? دیگه چیز که در داخل دماغ شما میبینین او است septum pellucidum. شما اینجا دیده میتونین. Here you see this is septum pellucidum. Here you see this is third ventricle, right? حالا شما یک کار را میکنید. شما را ما گفته بودیم که در سیتی اسکن همیشه یک میجرمنت موجود است. صحیح؟ این اینجا را ببینین. اینجا یک میجرمنت نقطه نقطه که میبینین. This is 5 centimeter scale, right? So شما اینطور میکنین که با این اسکن میرین. اینجا میاین. اینجا وقتی که میاین you measure this diameter from this inner table to this inner table and you draw a line this like this, right, at the level of the third ventricle, and then you measure this one from septum pellucidum to the inner table of the brain. صحیح؟ باز میرین با این فرمول. دیدین؟ A divided by 2 minus B. صحیح؟ A divided by 2 minus B. A divided by 2 minus B. حال شما میبینید مثال ای هماتوم است. حال شما بفهمین که آیا واقعا هم خطر در مریض موجود است یا نیست. Does he need decompression, craniotomy or not? باز شما this is a midline for him. This is line B from septum pellucidum to the inner table, and then this is a biparietal diameter. Agar midline shift a sponge MMCR. مثل که اینجا apply می ببینید. Septum pellucidum اینجا است. صحیح؟ این biparietal diameter است. از اینجا تا اینجا. این را فکر میکنیم این 10. صحیح؟ این را فکر میکنیم این 4 است. سوری. 4 خو کم میشه طرف میره. وقتی که midline shift موجود است باید اسپنج خو زیاد باشه به خاطر که this is half. صحیح؟ باز این فکر کنیم که 6 است. صحیح؟ باز چطور میکنیم؟ 10 divided by 2 minus 6. اگر شما میدانین که کلکولیشن شما از 5 mm زیاد است پس شما میدانین که برین هرنیشن کرده. One of this is happened. فهمیدین؟ This is a calculation. ای هرنیشن شده. هماتوم مقدارش زیاد است. midline shift داده. سعی کنین ای septum pellucidum اینجاست. This one is here, right? So this is a midline shift. It means that there is some vital phenomenon going on, maybe a subfalcine herniation, maybe a central herniation, maybe an ankle herniation, transcalvarial, right? These are the possibilities while you are calculating midline shift of the patient on a CT scan. Gapra فهمیدین؟ بله. فهمیدین؟ Yes, sir.
course. If there is a midline shift more than 5 mm, it means that there is some vital thing going on. You have to decompress the brain of the patient, right? In Jabibinin, this is the septum pellucidum, right? Here you can see there is a midline shift. This is actual figure of the brain. وقتی که شما یک طرف برین نبو قدر فشار او طرف ببرین و برین چی خواهد شد؟ شما اینجا میبینین this is occipital heart of the lateral ventricle. That is, here it is compressed. This image is taken at the same level. Here you can see the frontal horn of the lateral ventricle, right? But here on the other side you cannot see. So this is basically the midline shift. This is what is going on in the brain after injury. You have to avoid it. This is the main thing you can do for a patient to decompress. These are the type of variations. Okay. Moving inja yagan values that Ashuda, these values are for the brain to see cerebral blood flow, right? For a normal brain, the blood flow per ml per 100 gram of the tissue. Misali, iramigami 100 gram tissue ast, ale chikadar khun zarur ast, 100 gram tissue of the brain. Chikadar khun zarur ast, ke baid ba brain bara, wa ura normally perfuse kuna. Inimi zarurati oxygen ira pura kuna, right? Megan ke average global cerebral blood flow is 50 ml per 100 gram of tissue. Say, Baz Megan ke average cerebral blood flow in gray matter, Shuma Midan in ke the gray matter chest, cell bodies is 67 to 80 ml per 100 gram of tissue. And the average cerebral blood flow in the white matter is 18 to 25. Shuma Mefamen ke the white matter chest, axons and dendrites and niches ast. Unja nisbatan energy consumption comes nisbat ba cell bodies, right? That's why the gray matter will have more blood supply. Baz migam ki chikadar khun bayad kifayat mikuna bare normal peshbur de faaliyat hai damagh. Sahi? Megan ke 30 ml is the minimum cerebral blood flow for a normal neuronal function. Agar shuma mikhain ki faaliyat asabi یک کس دوام پیدا کنه کم از کم خونی که باید اونجا رسانیده شود should be 30 ml, right, per 100 gram of tissue. باز میگن که وقتی که اینمی 30 ml کم میشه 20 to 30 میشه neuronal dysfunction با وجود میاد. میشه که انسان confused شود، میشه که cerebral edema شود. صحیح؟ باز میگن که اگر این خون بعد 20 ml برسه reversible neuronal function است. یعنی اگر شما خون را پس زیاد کنین با اونمو ایوریج خود 50 ml برسانین میشه که neuronal function نارمال شود و اگر از او کم باشه میشه که اگر از دا کم باشه میشه که irreversible neuronal dysfunction باشه یا cell death. اینمی چیز در مریضایی که اکسیدنت میکنه رخ میدهد. وقتی که اکسیدنت میکنه systolic blood pressure پایین میشه، cerebral blood flow از 10 ml کم میشه، پس چی میشه؟ irreversible death, necrosis of the brain, infarct in the brain, right? باز اینجا یک فرمولا دیگه داده شده شما شاید را بفهمین. ببینین یک از صرف خون رساندن به تیشو، یک اینجا اینطور است که اونمو تیشو که است it should be properly perfused. یعنی هر حجره خون که است، هر حجره عصب که است باید خون بگیره، اونمو نارمال اکسیژنیشن خود را پیش ببره، نارمال ونتیلیشن خود را پیش ببره، خودش ریسپیریت کنه. اونمو سایکلی که بود که برای د سل مطرح بود که اکسیژن کنزامشن میشه و بعد کاربن دی اکساید دیلیور میشه. به خاطر ازو باید خونی که اونجا میرسه مهم در برینی است که اونجا پرفیوژن صورت میگیره. کنی پرفیوژن مطلبش است که با کافی اندازه اکسیژن اونجا میرسه. یعنی خون رساندن ضروری نیست. سریبرال بلاد فلو پرفیوژن این معنی داره
که در کابل ارد و روغن و لوبیا ختم شده، شما میگین که ما با مردم کابل کمک میکنیم، 50 لاری میارین در چاره عبدالحق استاد میکنین، صحیح؟ و باز برای مردم نمیتین. درست است. You have enough blood there, but you are not perfusing the people properly, right? اینمی قسم دا برین هم هست. Cerebral perfusion pressure is equal to mean arterial pressure. Mean arterial pressure where in the vasculature of the brain minus intracranial pressure, right? Minus intracranial pressure normally is, I will tell you, you will see in onward slides. So cerebral perfusion pressure, mean arterial pressure, and then intracranial pressure. Now we have to calculate the cerebral blood flow is equal to cerebral perfusion pressure by cerebral vascular resistance, right? They said that cerebral vascular resistance is mainly dependent on the diameter of the arteriole, meaning that the smooth muscle of their wall contracts and the diameter decreases, and it increases the cerebral vascular resistance. As the cerebral vascular resistance increases, cerebral blood flow decreases. شما مریضایی که سبرکناید همریج میتا، انیریزم بلید میشه، یا ترس که انتراسربرال همریج میتا، در او وقت چی میشه؟ در او وقت سکندری انجری چطور میشه؟ cerebral vascular spasm به وجود میاد، right؟ وقتی که cerebral vascular spasm به وجود میاد، اینمی degraded blood products وقتی که در سبرکناید سپیس جمع میشه، ای چی میکنه؟ ویسلز را تخریش میکنه. وقتی که ویسل تخریش میشه، او دایمیترش کم میشه، کانترکت میکنه. وقتی که کانترکت کرد چی میشه؟ سریبرال واسکولار رزिस्टेंस زیاد میشه. این که زیاد شد، سریبرال بلاد فلو کم میشه. وقتی که سریبرال بلاد فلو کم شد، سریبرال پرفیوژن پرشر هم کم میشه. سریبرال پرفیوژن پرشر که کم شد، سل نورمالی متابولیزم خود را پیش نمیبره. نورمال متابولیزم که پیش نرفت، چی میشه؟ آتو ریگولیشن برین از بین میره. آتو ریگولیشن برین که از بین رفت، سل میپون در داخلش او جمع میشه، سودیم پوتاسیم چنل درست کار نمیکنه، انرژی ریسورسز از نورمال سایکل کرب سایکل کس از او بیرون میره، با کتابولیزم شروع میکنه. هر ارگانلی اجرا کوشش میکنه که برای خود یک سیکل جدید جور کنه. او سیکلای مختلف جدید در داخل سل چی میکنه؟ نورمال اتمسفیر سل را از بین میبره. وقتی که نورمال اتمسفیر سل از بین رفت، سل اکسیژنیشن پراپرلی یوتیلایز نمیکنه. که یوتیلایز نکرد، هم سویلینگ با وجود میآید، هم پرفیوژن سل از بین میره، هم اونجا آب زیاد میشه، بخاطر که آتو ریگولیشن برین بلاد بریر از بین میره، آب اونجا جمع میشه، در دماغ چی به وجود میاد؟ سویلینگ به وجود میاد. سویلینگ که به وجود میاد، اپرنتلی شما چی میبینین؟ میدلاین شیفت میبینین. میدلاین شیفت وقتی که دیدین او چی میکنه؟ اینمی قسم هرنیشن میکنه. هرنیشن که کرد چی میشه؟ اینمی جب میره انتیریر سریبرال آرتری. وقتی که برین ایس انتیریر سریبرال آرتری را زیر فشار بگیره، بلد به ای ساحت نمیرسه. وقتی که نمیرسه، ای چی میشه؟ انفارکت شد. انفارکت شد، this is irreversible injury. انفارکت شد، ای طرف راست اگر بگویم که this is a right side، ای طرف فلج میتا، left side hemiparesis. اگر اینجا را بگویم، ای طرف اگر بگویم که نه اینجا است، the frontal area است، صحیح؟ بروکاس area زیر فشار است، او فعالیت از دست رفته، مریض چی میشه؟ افیزیک میشه، صحیح؟ اگر ما بگویم که نه the frontal lobe که از انفارکت با وجود آمده، درست؟ فرونتال لوب که از بین رفت، مریض چی میشه؟ confused. درست است؟ این همگی فعالیت های برین از خاطر انیمی پرفیوژن از بین میره. Brain is not like other organ. Brain is a master organ. صحیح؟ این همه چیز را درست میخواید. وقتی که همه چیز درست نباشه، it do not work. It's not like other organs who can compensate. There is no compensation in the brain. یک چیزی دیگه
تان میگم او است flow for the metabolism coupling, right? اگر یک کس را مرگی میگیره یا یک کس تردید میبینه، صحیح، در او وقت چی میشه؟ متابولیزم برین بلند میره، بخاطری که برین خود را سیو میکنه، کوشش میکنه که با کافی اندازه بلد به تیشو برسه. به او خاطر برین زیاد اکتیو میشه. وقتی که اکتیو شد چی میشه؟ متابولیزم زیاد شد. یک مریض مرگی داره یا هیدینگ هر چیز، چی میشه؟ بلد سریبرال فلو زیاد میشه. یک کس که متابولیزمش کم شد، مثال انستیزیا میتیم یا شیدیشن میتیم یا هایپوترمیک است، در یخ زدگی باشه یا در یک ماحول یخ باشه، در او وقت چی میشه؟ متابولیزم پایین میره، سریبرال بلد فلو کم میشه. صحیح؟ این ریسپانس دماغ است با متابولیزم و این ریسپانس چی قسم است؟ هر سکند است. کما که اگر شما تمرین کنین، صحیح، تمرین کردین متابولیزم شما بلند میره، هم سریبرال بلد فلو شما زیاد میشه. اینمی ریسپانس که است منت تو منت ریسپانس است، خب سکند تو سکند ریسپانس است، در یک ثانیه تغییر میکنه. در برین قسم نیست که بعد از چند وقت باید جواب بده. No, it's per second. You have to understand. دیگه چیز که شاید باید بفهمم او از سریبرال آتو ریگولیشن. وقتی که فشار خون پایین و بالا میشه، دماغ vessels of the brain ای کپیسیتی را داره که او یک sustained blood flow برای برین تعیین داشته باشه. مثال اگر یک مریض بلد فشار داره 190 سیستولیک، 210، در او وقت هم برین کوشش میکنه که آتو ریگولیشن داشته باشه، با مقدار معین خون را به تیشوی برین برسن، اینطور نباشه که زیاد خون برسه. Between cerebral perfusion pressure values 50 to 150, auto-regulation works and cerebral arterioles can maintain stable cerebral. میگه که وقتی که فشار خون بین 50 تا 150 باشه، این جای است که اینجا دماغ auto-regulation خود را مینتین میکنه، با مقدار معین خون را به دماغ میرسن. اگر regardless of cerebral perfusion pressure، اگر پرفیوژن در اونجا صورت میگیره یا نمیگیره، خب بلد فلو که است او مینتین است. صحیح؟ باز میگه که وقتی که cerebral perfusion pressure از 50 کم میشه، صحیح؟ وقتی که cerebral perfusion pressure از 50 کم باشه، cerebral perfusion pressure دماغ کم میشه، cerebral blood flow کم میشه، اسکیمیا به وجود میاد. پیشتر ما شما را گفتم. و اگر cerebral perfusion pressure از 150 میره بالا میره، ما گفتم که 150 بالا آتو ریگولیشن دیگه از بین رفته. صحیح؟ از 150 بالا دیگه آتو ریگولیشن از بین رفته. وقتی که آتو ریگولیشن برین از بین بره، cerebral perfusion pressure زیاد شوه، هم cerebral blood flow زیاد میشه، cerebral vascular volume، cerebral blood volume زیاد میشه. وقتی که شما را ما گفته بودیم دمان رو کل دکتراین، شما را گفته بودیم 3 فیز اونجا موجود است در برین. سر غږم نه راځي مونږ ته. ها sorry ما مایک می ته می ګوته لګېدلې وه. ما تاسو ویلي و چې there is a famous doctrine in the brain which is known as Monro-Killer doctrine. When the cerebral blood flow increases, like we have seen in the previous diagram, if the cerebral blood flow increases, what happened? صحیح ده. ما تاسو ویلي چې there is a Monro-Killer doctrine. در اون Monro-Killer doctrine این طور است که ای اسکال که است یک قوطی است، در بینشان برین است، بلد است و سی اس اف است. صحیح؟ برین، بلد، سی اس اف. اگر شما بلد پرشر یک کس از 150 بالا رفت، بالا که رفت آتو ریگولیشن از بین رفت.
آتو ریگولیشن که از برین بالا رفت این بلاد فلو زیاد شده، یعنی میست در داخل اسکال بلاد فلو زیاد شده. بلاد فلو که زیاد شده این چی میکنه؟ برین و زیر فشار میه. صحیح؟ اینجا چی میشه؟ یا ایدیم میشه، یا سویلنگ میشه، یا هرنیشن میشه، یا میدلاین شیفت میشه، یا انفارکت میشه، یک چیز کو به وجود میاد. این را باید کمپنسیت کنه. کدام چیز کمپنسیت میشه؟ تیسه کوشش میکنه برای که پانی کار بره. در سب ریتم اسپیسیفیک میکنه. اونجا هم جای پیدا نمیکنه. پس چی میشه؟ Everything goes wrong. همه چیز خراب میشه. این را فهمیدیم که cerebral auto-regulation is between 50-150. If the cerebral blood flow is less than, cerebral perfusion pressure is less than 50, intracranial pressure will decrease, cerebral blood flow will decrease, cerebral blood flow के बाद दिमाग कम मिशा इसकी में मौजूद है। इनमें किस्म अगर cerebral perfusion pressure از 150 بالا میره auto regulation از بین کرا cerebral blood flow زیاد میشه، cerebral blood flow که زیاد شد cerebral blood volume زیاد میشه، volume که زیاد شد intracranial pressure زیاد میشه. صحیح؟ در این مودریترز وجود داره که مایوجنیک ریفلکس است و سموتر به چیزا را آهسته آهسته واضح براتون. فرق بین metabolic coupling و auto regulation چی است؟ auto regulation اینطور نیست مثل که metabolic coupling اونجا within second صورت میگیره. اینجا auto regulation minutes میگیره تا که پس خود را کنترل. درست است؟ به او خاطر شما وقتی که فشار بلند خون مریض داره در برینش وسلز کافی ده و شما او را در ایسی ادمیت میکنین اونا را ما کوشش نمیکنیم که زود بلد پرشر کنترل کنیم پایین نبیاره، کوشش میکنیم که it is around 150. صحیح؟ در اوسا بخاطر که برین ای آتو ریگولیشن یکدم نمیکنه. اگر شما یکدم آتو ریگولیشن رو مینتین کنین پس اونمو cerebral perfusion pressure کم میشه. به او خاطر you have to be understanding. partial carbon dioxide level carbon dioxide که در خون موجود است او هم بسیار رول داره. خب carbon dioxide بسیار potent vasodilator است. صحیح؟ وقتی که carbon dioxide بین 20 to 80 باشه صحیح؟ در او وقت this is a normal oxygen level شما باید از 40 پایین داشته باشید. اگر partial carbon dioxide زیاد میشه صحیح؟ ما شما را گفتم که carbon dioxide vasodilator است. اگر carbon dioxide در بین vessels brain زیاد میره در او یا جمع میشه در او وقت چی میشه؟ cerebral vascular resistance کم شد. cerebral vascular resistance که کم شد cerebral blood flow کم شد. cerebral blood flow که کم شده cerebral perfusion pressure کم. صحیح؟ این را شما باید بفهمید. یگان وقت شما میبینین که اگر ما مریض را هایپر ونتیلیت میکنیم بخاطر که رزیدنت اکرینال پرشر باشه بخاطر که او رزیدنت اکرینال پرشر را کم کنیم مریض را هایپر ونتیلیت میکنیم. هایپر ونتیلیت که شد کاربن دی اکساید لیول پایین می سریبرال بلاد فلو کم میشه آی سی پی کم میشه. خب این مانورا در نیوروسرجری اتنتیک نیست. این را شما از اینیشل استعمال کرده میتونین پس بعدن هایپرونتیلیشن را به خاطر کنترل raised intracranial pressure استعمال نمیشه. This is level 3 evidence. All the studies which have been happened for the traumatic brain injury, if you study it, it has three kind of level of evidence, right? Level of certainty. این level evidence 1 که است وقتی که شما یک تداوی بر یک مریض میتین و 100% برای او کمک میکنه و پروو باشه انٹرنیشنل سٹڈیز پورا میگه this is level 1 evidence. یگان چیزی است که اگر شما استفاده میکنین خوب است، اگر استفاده نمیکنین کدام باقی نمیکنه فایدهش نسبت به نقصانش زیاد است پورا میگه level 2 evidence. یگان کارای است تداوی است که ما برای مریض میکنیم میتیم خو نون نیست انٹرنیشنلی ریکگنایز نیست با پروگنوسیس مریض فرق نمی داشته باشه
outcome مریض را خوب نمیسازه او را میگه level 3 evidence. So in neurosurgery you have to be understanding the level of evidence and certainty, right? اکسیژن که است او قدر سر بلاد فلو زیاد تاثیر نمی داشته باشه. کمبود و زیادی اکسیژن و کمبود چیز میکنه که برین را سریبرال پرفیوژن پرشر کم میشه. خو زیاد دادن اکسیژن برای مریضی ترس که وسکولار رزिस्टنس را زیاد میکنه. پس شما بسیار مواظب باشین وقتی برای کس اکسیژن میتین. We will talk on it, right? We will talk. شما را گفته بودیم as per Monro-Kelly doctrine, the skull is a closed cavity and there are three basic volumes there inside it, right? One is the brain, which is 1400 ml. The other one is the blood, which is 150 ml. And then there is a CSF, which is 150 ml as well. So all these three components are present within the skull, right? So these three together create a pressure of 8 to 15 mm of HE. That is a normal intracranial pressure, right? You have to understand it. خب این چیز را باید شما بفهمید. ICP چی است؟ intracranial volume چی است؟ چی قدر مقدار است و normal ICP چی قدر است؟ و سومش باید بفهمید که what is Monro-Kelly doctrine. بار تکرار بر شما گفتم. صحیح؟ این پرشر والیوم لوپ مربوط شما نیست. خب اگر شما میخواین که بفهمین اینطور است که وقتی که فشار در داخل برین را ما تحلیل میکنیم این نسبت به ای که چی قدر والیوم خون را یا یک والیوم CSF را یا والیوم برین را که در اون تیومر یا چی کدام چیز باشه او را زیاد کنیم و چی قدر ای فشار را در داخل کف بلند میکنیم. صحیح؟ بس ای دیواید شده به 3 زون. یک کس از هید انجری کرده. Now he is having epidural hematoma. Now we are going to evaluate his raised intracranial pressure. This evaluation is process, right? As slowly the raised intracranial pressure go high, this all process is categorized into 3 zones. صحیح؟ اول زون چطور است؟ اونجا high compensatory brain and low elastance است. صحیح؟ The compensatory mechanism like blood and CSF are intact in zone 1. Large changes in the volume causes little or no changes. صحیح؟ میگه که zone 1 که است در او وقت compliance زیاد است. compliance است مثل شما در بوی گوجی یک چیز میندازین او میپونده. Right? This is a compliance of that گوجی. Right? میگه که وقتی که زون اول که است اگر اینجا در داخل برین در داخل اسکال اگر والیوم را شما هر قدر زیاد کنین صحیح خب پرشر که است اینمی پرشر بلند نرفته. شما دیدین که است کم بالا رفته از جایی که شروع شده از اونجا تا اینجا کم بالا رفته. صحیح؟ باز میگن که یک وقتی میرسه که اونجا کامپلاینس کم میشه الانس زیاد میشه. اگر شما والیوم در داخل کف را زیاد کنین نسبتاً فشار بالا میره. نسبتاً. صحیح؟ اینجا شما دیدین که نسبت به اینجا در این پاراگراف نسبت به اینجا اینجا کمک فشار بلند رفت. باز یک وقتی میاد که او دیکمپنسیشن پوینت است. اگر شما اندک والیوم را زیاد کنین مثال ای که است والیوم است این والیوم را اگر کم شما زیاد کنین فشار بسیار زیاد بالا اینجا شما را میبینید. These are the 3 zones which you have to understand. برای شاگردای جونیور فورت فاینل ایرو قدر مهم نیست. شما باید بدانیم که وقتی که در داخل کاف فشار بلند میره ای به 3 زون تقسیم شده. در زون اولی طور است که اگر کمک فشار اگر زیاد چیز والیوم زیاد میشه فشار و قدر بلند نمیره. بعضی طور است که اگر در زون 2 است که وقتی که اندک نسبتا اگر والیوم زیاد شود نسبتا فشار هم بالا. باز زون 3 است که اگر اندک هم والیوم زیاد میشه
فشار بسیار زیاد بالا میره. شما فقط را یاد داشته باشین. Then if you want to appear in neurosurgery exam or something like that, then that's important for you. But this is just major understanding the theory of what is going on in the brain after head injury. These are ICP volume. وقتی که brain بالکل intact است، scalp بالکل normal است، scalp بالکل normal است، brain ای value است برای brain. شما ببینید در اشتک که است ICP is 0 to 3 mmHg. The infant has 1.5 to 6 mmHg. The children is 3 to 7. An adult is 10 to 15. صحیح؟ وقتی که در اشتکا از 20 mmHg بالا میره، باید شما برشان تریتمنت شروع کنید. صحیح؟ تریتمنت. This is treatment threshold. اگر در کلن سرها ICP اگر از 22 mmHg زیاد شود، شما باید شان تریتمنت start کنید. این چیزایی است که these are very practical in neurosurgery ICU. Then inshallah we will discuss. You have to remember that what the normal value of ICP in a children and adult is, and which one is the treatment threshold for the patient. صحیح؟ این ICP monitoring است در دوران وقتی که شما را منیجمنت اپیدیورال هماتوما یا سبیورال برای شما میگم، وقت بر شما تشریح میکنم. صحیح؟ که ICP چی وقت باید مانیتور؟ اینطور نیست که هر کسی که تردید قحط داشته باشه، تردید مغزی داشته باشه، او را ما باید مانیتور کنیم. ICP monitoring through intervention procedure است. شما یک intervention میکنین در برین، بعد از او شما میتونین که ICP را مایر کنید. با او خاطر ای را باز همراه از او برپان میگه. ای را ببینین، ای ما براتان عکس مانده بودم. این مانیتور است. این فایبر اپتیک کبل است. اینجا که است در داخل مغز که است EVD که external ventricular drainage است. شما این را ببینید. This is a very vital procedure we do for our patient, external ventricular drainage. بسیار مریضایی که تردید شدید داشته باشه ما برشان EVD میکنیم. یعنی this EVD is a wonderful technique we do. It's a very common procedure. هر نیوروسرجن، هر ترینی باید رعایت داشته باشه. برای باز لندمارک است. صحیح؟ کاکر پوینت کجا است؟ چطور برهول میکنین؟ داخل چطور میرین؟ کاتتر دا کجا میمانین؟ این چیزا بس براتون the practical neurosurgery براتون میگم. These are different type of monitors. I will explain it to you later on when the times come. inshallah. شما یک چیز را باید یاد داشته باشین، او است ventricular catheter. با خاطری که بسیار مریضایی که وقتی شما ترینینگ میکنین در نیوروسرجری دیپارتمنت، شما میرین که اونجا یک تیوب در سر مریض بسته است و شما همراهشان بسیار زیاد احتیاط میکنین. اگر شما نتانستین که منیجمنت آف ایمودی را یاد داشته باشین، مریض میموره. صرف اگر یک خلطه را از نزدیک گوشت بگیری و پایین تر از مثل که شما میبینین که یورین بیگ که از تو را ما آویزان میکنیم همراه مریض در بیدشان، اگر شما خلطه ایویدی را پایین آویزان کردین، مریض میمونه. مطلب این قدر خورد به احتیاطی مریض از بین میره. شما بسیار خوب عملیات کرده باشین، هر چیز کرده باشین. If you do not know management of the external ventricular drainage، کمک که کوتاهی میکنین، مریض از بین میبره. با او خاطر شما را فقط نامش یاد داشته باشین که what is intraventricular drainage system or catheter. ایرم شاید low risk, moderate, high risk patient شما را پیشتر براتان گفته بودیم. ایرا باز امرای منیجمنت براتان میگم. درست است؟ This is the management slides. I think باز improper میشه. اگر ما کوشش کنیم که حالا شما را بفهمم، بعدیم this is improper. You know, you have to know what is going on basically. الیاس زما غږ اورئ؟ هو سر غږ هم راځي مونږ ته. زما سکرین تاسو ته ښکاري؟ هو سر ښکاري. سر تاسو سکرین مونږ ته ښکاري.
ښه صحیح ده خیر شي. دا اوس تاسو ته ښکاري دا آی سی پي مانیټر دی ښه دا شاګردانو لپاره خو د چې دی آی سی پي مانیټر سر هغه اکیوټ اپیډیورل هیماټوما ټیبل د تر اوسه پورې موف کړی نه ده. دا سلایډونه چې ما شیر کول د تاسو ته ښکارېده هو مخکې ښکاره کېدل سر خو اوس چې دا صرف هغه اکیوټ اپیډیورل هیماټوما والا هغه ده ټیبل ده. ښه اوس ښکاري تاسو ته اوس سلایډ کېږي. هو سر آی سی پي ویلیوز ښه بس خیر شي. بس دا دی که نه چې دا بار بار موږ چې دلته راځو دي ته د همدغه شیان مخکې وروسته کوو. د دې مطلب زموږ دا دی چې دا سټوډنټ هیډ انجري سره صرف اویر شي چې څه روان دي. بیا داسې دی چې دا ټول ګورئ دا څومره هیماټومس چې موږ تاسو ته وویلې دي موږ تاسو ته پراپر منیجمنټ وایو چې د دې منیجمنټ څنګه دی کوم سټیپس دي پکې څنګه دی لکه دا ایمرجنسي نیوروسرجي دی دا داسې جراحي نه دی خدا نخواسته چې تاسو په دې کې څه زده کوئ یا څه ډیلې نه کوئ. دا داسې شیان دي دا باید چې تاسو زده یي ځکه چې تاسو ټول د افغانستان د مختلفو علاقو ډاکټران یې منطقي ته تاسو ځئ هلته چې تاسو په دا رقم سټي سکین باندې پوه نه شئ په دې نوعیت پوه نه شئ چې د تردید نوعیت څه شی دی د خدای نخواسته مریض چې دی له منځه ځي. نو دا شیان موږ څه درته وایو ساده په تشریح کوو دا د دې لپاره چې تاسو ورسره اویر شئ. زیاتره کسان د دې سره نه دي اویر که نه دا سوپر سپیشلیټي دي نو د دې لپاره موږ شاګردانو سره دا شیان شیر کوو. سر ډیره زیاته مننه واقعا ډیر په زړه پورې لیکچر او دا ډیر امپورټنټ لیکچر هم دا نیورو سرجري نه خو چې ما څونه ایگزامز ورکړي هر ایگزام کې جی سی ایس ډیر لازمي او دوی که یوازې په دې جی سی ایس باندې هم پوه شي او دغه امپورټنټ هیماټوماس چې دي لکه تاسو ورته بار پکچرز ښیي لکه اپیډیورل هیماټوما شو سب ډیورل هیماټوما صرف چې دغه هم دوی زده کړي که نه دا هم د دوی دپاره ډیره غټه خبر ده او صرف چې دا ټرمینالوجي سره هغه شي موستلی چې سټوډنټس وګوري هغوی ته صرف دا ټرمینالوجي ورته نه یاد چې اپیډیورل هیماټوما څه ده سب ډیورل هیماټوما څه ده سب اریکونایټ هیموریج دا شیان چې دوی زده کړي دا دوی دپاره ډېره غټه خبر ده. ایون دو چې ریزیډنټس دي دلته موږ سره جونیئر ریزیډنټس چې کله ټراما کې به موږ ته پیشنټس راغله نو دا اپیډیورل او سب ډیورل هیماټوما به نه شو ډیفرینشیټ کولی او موستلی مینجمنټ کې بیا فرق راځي نو چې دوی په باندې پوه شي دا ډېره ښه خبره ده ورته ځکه چې بعضې پیشنټانو کې مانیټول ورکول کنټرا انډیکیټډ وي هغه پیشنټ زموږ ریزیډنټس چې دي موستلی هغوی به ورته هغه ورکوه نو مانیټول به ورته ورکوو نو دا شیانو سره چې دوی بلد شي دا دوی دپاره وروسته په ټریننګ کې مور سره ډېره زیاته مرسته کوي. موږ ته هم ښه ده سر موږ هم ترېنه ډېر څه زده کوو او حتی دا بعضې شیان چې دي واقعا زه خپل هم پرې نه پوهېدم. مننه سر تاسو ډېر په ایزي لنګویج کې ورته ایکسپلین کړه. خیر شي زه والا بس بیانډ د دې چې دا پریزنټیشن څنګه دی یا څه چل دی بس موږ کوشش کوو چې دوی سره دوی په لنګویج کې ایکسپلین کوو. داسې شاګردان شته چې ما ته 9 جی سی ایس برابر کړي په دې کلاس کو کوم اسکل 9 څوک برابرولی شي شته شاګردان؟ ډاکټر صاحب یو ځل که بیرته پوښتنه تکرار کې پوه نه شوم. زه وایم چې یو پیشنټ دی هغې ته هیډ انجري وشوه 9 جی سی ایس ما ته برابر کړه 9 جی سی ایس دغه درې شی تا سره دي آین دی وربل دی موټر هم دی در سره یو سینریو جوړه کړه په هغې کې 9 جی سی ایس برابر کړه. ښه سمه ده زه بیا همدغې ځینه تاسو راوړولی دی دې ځینې بیا وښیم که مونږ وایو چې یو مریض مونږ ته راغلی ده او هغه څه رقم څه ده کله مونږ چې خبره یا غږ ورباندې وکوله نو مو ورته وخوستل هغه خپلې سترګې خلاصې کړلې. ګډ ټو سپیچ که نه درې شو هغه نه وروسته کله چې مونږ خبره ورسره کوو نو الفاظ نه کوو درې نمرې به واخلي اوسې موټر حرکات ته راځو موټر حرکاتي کسو نو موټر حرکات کې کله که مونږ دی ته یو
کنه وای چې شي په لاغو بنخي کولای شو چې د نه نمرې ترتیب کو که هی وته درې ورکو خو په مختلفو طریقو نه کولای شو چې پیشنټ حالت ته وکسو او ترتیب کو مننه ډیره مننه ډاکټر صاحب ثانک یو very much یو کس داسې وکړي چې 14 GCS ته برابر کې مریض کې May I answer? please Okay. Like a patient came to us, like he has two pen. He has got two numbers. After that, months like two number, 2 to 4. How many numbers? Okay, 9. Okay. The second one is orientated, like 5 number. The first one is 2 point. You do half this is the and follows commands 6. When we jump kani mona takriban misha sizda. Ali inimi rabarima bugu ke a patient presented with 13 by 15 GCS and eye opening. He is opening his eye to speech and then verbally he is saying inappropriate words and he withdraws the pen. You tell me like this. Okay. Shabas, کوشش. ډاکټر صاحب په بخښنه سره زه کولی شم نن ما یو شفاخانه کې یو مریض وکتلو هغه GCS هم دغه 14 راتللو چې هغه ایکسپیرینس شیر کم خو نو CPR حالت کېږي استاد نو please بفرمایئ اوکې یو سینریو ټول جوړه کوي بس زر وایي چې دا GCS زما دا پیشنټ دی هغه GCS ته زما دومره پیشنټ دی هغه GCS تاسو دی تاسو ډاکټر صاحب خپل ایکسپیرینس وایي مثلا استاد که دغه جمع کو کنه دی الله چې شوي دا وضعیت ښه دی ځکه چې په هغه په پنم سره مثلا خپل خبرې کوي خپل سترګې وځي او بل دا چې نو دا خو ښه دی وضعیت ښه دی نه تاسو سینریو برابر کوي GCS دغه اوس 14 GCS ته د مطابق سینریو برابر کوي ستا مریض چې کوم یغه ایکسپیرینس مونږ ته وایي چې یو ډاکټر صاحب دغه GCS کیلکولیټ حتی په بل څه وایي زه به وایم ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب نن سهار مونږ یو مریض لیدل او هغه څه رقم سوالو اسکیمیک هغه لرلو سټروکی لرلو بیا نن سهار هغه خښولو په خوای GCS ډیر خرابولو نن سهار چې زه ورغلم GCS می چې کتل GCS سکور مو ورته کولو آی اوپننګ یې سپونټینیس ډول وکولو او سره رقم سوالو وربل ریسو رقم یعنی ورډز استعمالولو او کله چې ورته ویل چې مورجان لاس خپل پورته کا یا خای لاس یا چپ لاس نو هغه خپل لاس هم پورته کولو یعنی موږ کمانډ بي کولو نو دې رقم چې مو څلور نمبر یعنی سپول واخیستلې آی کې لاس نمبر شولې او کله ورته ویل چې یعنی څنګه ولاړول یا نور خلک ولاړ ورته ویل چې دا څوک دي نو خبره ته دوام نشو ورکولای یو څو یعنی هغه خبرې بولې لکه انسان چې ور باندې نه پوهیږي کنه د رقم سره هغه کې هم درې نمبر واخیستلې نو هغه رقم دې څه رقم څه شو GCS یې 14 راغللو او دغه نفر په موډریټ کې راغللو GCS Great, شاباس ډېر ښکلی زبردست بس په دې شان باندې ځان پوهول دي خیر اوس بل څوک کوم سینریو وایي د GCS لپاره کې تاسو ته یو بله خبره وکړم ښه کله چې پیشنټ انټوبیټ که نه د هغه وربل سی که نه هغه نه وي پوه شوئ نو په ځای د دې چې تاسو هغه وربل ته کومې نمرې ولیکئ هغې ته لیکئ ټي صحیح شوه انټوبیټډ دی خبره پوه شوئ هو استاده not tested صحیح دی دغه دی هلته وګورئ تاسو په اسانه سره کتلی شئ یا داسې چې تاسو ورته وایئ چې نن ټیسټیبل که نه
او یا دا دی چې تاسو ورسره ولیکئ چې لکه نورې نمرې که چېرته پوره وي په نارمل چې کوم انټوبیټډ پیشنټ نه دی هغې چې سکور هغه 15 دی او داسې دی چې کوم پیشنټ انټوبیټډ دی بیا هغې ته چې دی تاسو ورسره ټي لیکئ خو دا شیان باید چې ستاسو حتما جي سي ایس دی جي سي ایس هم چې زده نه وي you will make big blunders نور که څوک څه سوال لرئ پوښتنه لرئ دا ګز د میدان بیا به انشاءالله تعالی بیا سره خبرې کوو سر دا جی سی ایس چې کنه دا ډاکټر صاحب پوښتنه لرم په بخښنې سره کولی شم مهرباني وکوئ پلیز ښه ډاکټر صاحب کیدای شي دا یو څه پوښتنه یعنې مخکې کوم وړاندې کوم دا باید ما وروسته کړې وای خو ډاکټر صاحب کله چې یو مریض موږ ته راځي که نه دغه سټروک لري ایمرجنسي کې اسکیمیک او هیموریجیک سټروک او ټریټمنټ ډېر فرق نو موږ څنګه کولی شو چې هغه وخت کې دغه ډایګنوز کړو چې آیا دا اسکیمیک ده او که هیموریجیک ده او موږ درملنه ورته شروع کړو که نه یعنې یو څوک داسې کلینیکل پوینټ کوي یو خو هیستري ده هیستري نه علاوه هم شی کیدلی شي چې موږ په نظر کې ونیسو مننه سلامت اوسئ داسې چې هیموریجیک او اسکیمیک سټروک کې چې دی که نه جنرالي تاسو پیشنټ ایویلویټ کوئ چې څنګه دی اسکیمیک سټروک کې داسې چې فوکل نیورولوجیک ډیفیسټ پیشنټ کې نه وي هغه پیپل تاسو چیک کوئ که نه نو په زیاتره پیشنټ کې چې دی پیپل ډایلیټیشن نه وي پکې بل دا دی چې اسکیمیا په برین کې چې پروډیوس کیږي هغه یو پروګریسیو انټیټي دی خو هیموریجیک سټروک چې دی هغه پروګریسیو نه دی آن د سپاټ چې دی تاسو سره due to raised intracranial pressure focal neurologic deficit کوي زیاتره مریضان چې تاسو سره هغه کې کیلوموټر ډسفنکشن صحیح دی او اسکیمیک سټروک کې چې دا کیلوموټر ډسفنکشن زر نه راځي لکه دا پریفرل نیورولوجیک ډیفیسټ پیشنټ کې زر نه راځي بل دا دی چې بغیر لدی چې تاسو پیشنټ ته سکین وکړئ it is very difficult to tell او یو خبره بل دی ځنې وخت کې داسې چې اسکیمیک سټروک کې یو سپیسیفیک آرټري چې دی د هغې بلاکیج راځي مثال لږ مخکې ماته یو چا د پېښور نه سکین ولېږه هغې ته چې دی سیریبیلر انفارکټ نو بیا په برین کې چې دی دا رقم ته سپیسیفیک نیورولوجیک ډیفیسټ خو ښیي خو ریزډ انټراکرینل پریشر ساینس پکې موجود نه وي خو هیمریجیک سټروک چې دی د هغې سره ریزډ انټراکرینل پریشر ساینس موجود دي چې موږ پوهېږو چې هغې سره بیا سوډو ساینس دا وي چې لکه oculomotor dysfunction. Overall, what you have to differentiate between ischemic and hemorrhagic stroke is ischemic stroke will present with a specific area's brain's neurologic deficit because the blood supply will not reach the specific point, and then patient can present with aphasia, maybe patient can present with confusion in the frontal lobe, and then patient can present with higher mental functions, parietal lobes, signs, همداسې occipital همداسې cerebellar. Hemorrhagic stroke کې دا دی چې پیشنټ ته raised intracranial pressure نسبتاً زیاتی as compared to ischemic stroke. صحیح دی vomiting persistent پیشنټ ته ځکه چې ongoing phenomena دی brain herniate کوي. No, these are few differences. In order to differentiate best is to take the help of the radiology. مننه ډاکټر صاحب ژوندی دی پوه شوم بل څه سوال څه پوښتنه څه شی چې لرئ Sir, نو باندې کې دا لیکچر باندې پوښوي yes can you hear me?